خزي زاترا ليغلي ها خزي زاترا ليغلي د سم مقصد د پاره دې د دنیا نه لری کې د امرکستا سولاس کړه کې د الله لاس کړه دا راته جواب راک سره مرستا سولاس کړه کې د الله لاس کړه الله لاس کړه زد له توړ کوما ما سره وعده له تفیو کې جدي مریض سره بس تاسو تعلق نه بچي خپ خپ اجازه انداز صحیح ده هغه خدای له چا توړ نه دی کړی کنه الته تعالی جواب راک بچي جواب راک سو کې ساري ده سره ها خوشالي وایا نو دل ته تقریبا در کوتم مګاچي سوچو کو بچدا سے خان داس بتا سن چم خبر نہیں کرے اور اتو بول سو پیسہ نہیں سر سو پیسہ نہیں سر ہاں سو پیسہ نہیں سر اور زر دیو دیو جاتی زار من جاتی تو او ہے نا خطا خوش علی رات وہ ایک مجبور ہے زر لگا جانے کو پہ اور وہ ہے سو پیسہ ہاں وہ ہے سو پیسہ اور دتا کے چن سو مو کے برا جو فورا مو جواب سو کا سالے سا تک خبر کیا ہوئے نو بری خبر سٹارٹ سو کا سالے سا پر رضا ہوئے نظر آزادی در کم کن آزادی واری ہاں سٹارٹ نظر دائیو میں خوبا تیزے سر ہو بچے تیزے سر ہوئے کن خوب دوا ترے کد آنے دا کر نقشن تیزے سر جواب راکے والا دسر دو کا سالی ہے ہاں وال زنکم بچی دا زمان ترتیب دارے چو وال زنکم خوچ ماسر یو جنات یا یو نغس یادی گئی زبا ضرور وال شروع کم بیا با کرن شروع کم بیا با خفکی گینا سوچو کتا سی خان داس کتا سو کلتا سر چا خبری گلی دی او ما شو گوی زا گلی دی سر چا ار سلی بر زور زیادی گلی گلی دی سر کنا ار سلی بر سر زور زیادی گلی بچی دارا کوئی چرا لی گلی که بخبر لی چرا لی گلی که بخبر لی تیز ہوئی بچی ما تا تیز ہوئی چرا لی گلی جواب راکا جواب راکا وسره پریدم نه کوله یقینو که خراب وته جواب راکا وسو تا ویزت استا پشا زتا پریدم زتا پریدم تا دسم نه خوستا پشا سو تا ویزت استا پشا سو تا ویزت دی تبیا پس شي راغلی جادو پنجادو ون جادو کی سشي ہے جادو کی سشي ہے بتا جادو کی بتا سشي رما تا وایا تنه وے کنه ما تا جواب نه راکے استا پشا باندې چکم جادو کم زه پروت دی جادو ما ته خیر راخ ززی مواری دا ویزا ززی مواری دا جواب راکا ہاں کم جائے کرے قبرستان کے لیے کور کے لیے ہاں دو کی کم جائے جواب رکھو سر جواب رکھو گود مائل کو لے درما تو زب کون دا سے وایا جواب رکھو سر جسم تے حاضر اس جسم لو ہر روز کیا بڑے خراب ہو وایا کم جائے قبرستان کی صحیح شفا خط خوشالی کرے ہوئی نظر پر ایک نظر تھا سن ہے اس پر بنا بالکل ہے درما تو ہاں رات وایا سو کا سب لے گئے دنیا نہ لڑے دامرکستا سلاس کر کے اللہ لاس کرے دارا تھا جواب رکھا سر مرستا سلاس کر کے اللہ لاس کرے زد لا توڑ کو
ما سره وعده د تفیو په جدي مریض سره بس تاسو تعلق نی بچي خپ اجزه انداز سره اخر خو تعالی چا تور نه دیکلای کنه ال تعالی خلق دمو کی تزک بیا راشه اصل کې د جناتو تل او د جناتو ازادي دا د دم کار نه دار توڑ کار دی زه چې تعالی یو پیر توڑ کوم بیا به تزم ته په خپل باندې ګوري بسم الله الرحمن الرحیم د دنوم سره باچا ګل کفاک ربک کم یکفیک واقف بدن کیف کا بہا کا کمی نکالے کل کا تکر کرن کا قتل کر رفیق کا بدن تحق کی مشکشکتن کل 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 کی کفا کا ما بھی کفا کل کاف کر جاتا ویا کم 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 تحق کی کو قبل فلتا لچن کام تک لو بدلی گلا بہ حکم سر بچا گل سور کے سمجھا لو چنتا کل جا ہر کے سمبر میں اس دبن کا زارو حکم دل اللہ کی جو ہے تو استاد ہاں فزان تو بولو زرزر درې پیری وایا تا تا هر الله محمد رسول الله بیا وایا محمد رسول الله تاسو مانی وایا کومه بس کلر اغله دل دکل راغلی دل تو سرل وسرالی سپت پشتما تا سر خبرو کری سپتا سر خبرو کی پتہ لشتہ میہیل د پتہ نشته خوب نرا پاسه وجود دے سنگ شو سوی برابر دے کلا نہ بیمار دے دریمیا پتہ لاش کینہ دا سمسل بدتا راتلا دبا